بسم الله الرحمن الرحیم پاکستان کې د شهرونو سربېره بیا هم د فساس سره مبارزه او پردي ورخه کې عملی ګامونه اصلا نه دي لیدل شوی د شفافیت نړیوال سازمان په خپل خبری کانفرنس کې وویل چې په افغانستان کې فساد عام په شدد سره موجود دی او دلته د لاسونه تر شپږده سو پورې په خبره کې کوم اداري چې کار کوي د ټوله بیا هم فاتره غل دی او نه تو اندري چې فساد پر وړاندې په مبارزه کې ملي ګامونه پورته کړي د ملي واد حکومت جمهوریت اساسا په دغه مهواري تر سرخیدل چې دوی په فساد سره جدي مبارزه کوي دا رسم شړ د شهرون تر ټولو وښ کنه برخه هم دغه جوړوله چې د فساد او د مفزین پر وړاندې په جدي مبارزه وکړي چې له مافیات ورنکړي پاندې برخې کې ولړ اقدامات تموش ولا لکه د عدلي وقضائي مرکز د فصل سر مرزي برخې کې دغه جوړ څه ظاهر هي د وړي قضيه هم دغه وسې ډر شوې تازه قضيه هم د نظامی جنرال ولا چې د بڑا خصل پتور باندې ونيول شو علاني محکمې سو دغه ځین نور اقدامات په ټیټو سطح کې وسوله ولا دغه چې لا هم دغه اقدامات او دغه اقدامات او کمیات نه دا وړل لري چې د نړیوالو سازمانونو او افغانانو قناه حاصل کړي دا شفافیت نړیوال سازمان د فاسا سخه په داس ورکړل ټکی په افغانستان کې د لن اهم خلک د فاساد د زیاتې دوه سخه سرټکی او وای چې د حکومت ژمنه یوازې د ژمنو تر ساته پاتشول یا پا عملی برخه کاغه چې تمه کېدله حدې اقلی اقدامات هم ندي شوی اوس کله چې لته غنې ادارې هم فعال دي حکومت د نوې اقدامات ژمنه ام کړې او عدلی وقضی مرکز هم په پا کار پیلو کړ او ولسمشره هم د نور ژمنو سربیره یو زل بیا در بروکسل څخه راوګرځیده د اصلاحاتو د پاره ژمنه وکړه او د فاسا سره پر مبارزه باندې و صلیبیاتنګار وکړ آزادنګار په خاطر چې نړیوال مرستیم دازل نسبتا مشروطه وله ولی بیا هم ولی سند شوی هغه اساسی پختنه ده چې لا هم افغانان پر حقوقل حکومت باندې به واره کوي او اجمنی आवाज د اجمنو په ساته پات کیږي اوس د فساد پر وړاندې مبارزه لپاره اساسی مشکلات شته یا اراده نشته او یا هم حکومت کای اراده لري نشي توانیدل ترسو هغه چې پلان لري د فساد پر وړاندې مبارزه وکړي او عملا اوس افغانستان کې د اړی فساد پر وړاندې مبارزي وضعیت څنګه دی په کوم پرمختګ شته وکنا سلام وب خیر تعودو تاسو نو خبران ازمیر وایسانګزر ته وړاندې کوم بری محترم میلمه په همدې مساله سره بحث وکړي دا مرسان درنټیا د سارد 65 مشاره خاغله سید اکرم افضلی د حق او عدالت د ګوند غړی خاغله حبیب الله جانبدار او د 590 ساخغله عزیز الله عزیز په خیر غړي خړغلس افضلی صاحب هغه آ... څه چې د شفافیت نړیوال سازمانو ممکن مودم مخکې تاسو د لاډیر ارقام وړاندې کړو دا مثلا ویلید مهمه سره دا چې دښمنو سربیره بیا هم ولې پرمختګ نه شوې د دوی ولې زواب شې بسم الله الرحمن <سؤال> الرحیم سره منتسته ام ملمنوت هم د غصیب دونکو ته په وانسان کې د فساد نه هر ورځ خلک سره ټاکي او د افغانستان حکومت هم د نوی حکومت چې اوس هو دوکره وته لیدم په شروع کې د فساد سره باره زی ډیر شوو نه ورکړ پم دې باندې زیاته راخه کې و ها سوال چې دوی تبادله ورکړي ترسو دی په قدرت راشي بیا د فساد سره مبارزه وکړي د متحده ایالاتو غژمنه پیادي دی د لندن کانفرنس کې مهمه غژمنه وشوه چې د یو مستقلی او قوي کمیسون رامنځته کولو چې په دې کې به حقوق پوهان او د اندغا راز مدني ټولنو او د نور خپلواکو بنسټونو لپاره ځواب کیوي او دی بیا د فساد سره مبارزه د کار په مخبي ا ما متاسفانه چې د افغانان حکومت په ځینې نمایشی کارونو باندې وښتل چې د خلکو رضایت ترلاسه کړي او په شاکل باندې د فساد دوام توجیکوي لکه څنګه چې موږ تاسې ګورو چې د افغانان ولسم شهر د غرض د غوینه شخوږي څوک اسان راټاو دي دوی تل د هڅه کې چې فساد توجیکړي په دې شاکل باندې چې صوبات ګډي خطر سره مخامخ شي چې تر دې د مفسدینو سره مبارزه وکړي او د دوی د وسیره او سيډي او هم د دوی د پرویانو د وسیره او سيډي نو په شکل باندې د خپل قدرت دوام د مفسدینو او تقوی او دی غوی په قدرت کې یو واحد اقل اراده شته خدا څنګه دې یعنی تاسو غیر اراده هم نفي کوي چې داسې یو سبب نوي اراده واقعا در پختنه لاندې د زکซีนو برخې کار شوه دغه نه بڅړې سترګې پټې نه کړې خصوصي تحریکات په برخې چې کوم بهرنی سر نه رامزه شوه د خيله سرونی دي اما د افغانستان وضعیت په کتو سره دا ا دومره کار چې شوی د کفایت نه کی په هیڅ واجب باندې او دا ډیر کار کار دی ا د ونسان حکومت خوښ شو چې 150 نور تر لاسکري په دې تیرو دواو کولو کې مونږ تاسو ګورو چې د فساد سره مبارزه د مجازات ولرنه کیږي د مخنیوي ولرنه امنا غرض خلکو د ګډون ولرنه کیږي د مجازات په برخه کې عدلی قضاوی مرکز را مست شوې اما په هغه کې لاسوهنې کې خبره ولسم شر هغه کې لاسوهنې کې ولسم شر وایي کوم دوسیه تاسې وسړې کومه مسېړې د عدلیي قضایی چارو کې مداخله د ورسم شر صلاحیت نه دی او د وخاند دا ټول پروسه سیاسی کوي وای چې سیاست پکې داخل شوی دا سیاسی د شاوخو سیاسی تمایلات فهمم دي مانا دا چې کلب لسم شروي جوړادوسې وشه د مسېړې د دې ته حکومت مسېړې د وسنی حکومت مسېړې به وسنی حکومت کوم د شاوخو خاطره د ډاکټر عبد الله شاوخو د څوک دې هغه دوسې مسېړې د او کس دوسې مسېړې چې هغه سیاسی هغه ملاتړ ورن لدی او 50000 افغاني اخستی دا تاسو سره مخ کی تر اوسه پورې خو کیساند لا سره وانه دا چېرته دا پم دې داول باندې د دا سره وانه وی نو بیا زه فکر کوم چې دغه ثابت شي چې د فساد مبارزي اقرانه مجازات په برخه کې هیڅ را نه شته اوس د پختنۍ لاندې دا کچیر ته دا یو سمښت نورم دا چې دوام پیدا کړی نو دغه موږ ثابت شي چې واقع نه غوړي یو دا چې د مرستو د کامیابي د کمیدو سره ممکن د فساد فسادې راکمه شي دغه کامیابي په تنصو یو دا چې د مبارزې لاره دغه فساد فسادې راکمه شوې ده کوم څه پرمختګ لروم فساد ګوره په لویا کاچا باندې مشکل راځي چې ساده پوسې چې فساد کاچا کا مشوي دا کې زیاته شوه ځکه چې اکثره شند د پردو تر شا کې کیي او دا د د اندازې اخستو غننده ورنه ده اما په ټیټه کاچا باندې فساد د مونږ وسنې سروګاني خېشته د د د ک چلوډه شوې ده, ده او د د نور ا ا ا ثلاث بتا است ورسته وړاندې کو چې موږ ریپورت خبر شي په سو هفتو کې اماده خې چې د فساد کا چلوډه شوې ده او خلک د بخوان ډیر زیات رشوت ورکوي مجبور دي چې هغه ادارې ته د روزنۍ مثلا قضا ت ازي سرنوالي تزي از پولیس تزي اندغه سي معرفه برخه کې د فساد کا چر د بخونه ډیر زیات لورشه ډیر من سلام تاسو جناب دار صاحب حکومت مشخصا ورسمه اشاره اوسه د فساد سره مبارزه برخه هم سیاسي کړی چې دا متاسفه نه شه نتيجه بارک سو چې لکه چویل شو پټیټه ساته فساد زیات شوه د لورکه معلوماته نه سا یعنی د فساد سره مبارزه هم یواز دی سیاسي فشار وسیله ګرځیدل د فکر نه کو چې دا ډیر مزر ثابت شي د لویو بخون کې خدای پونامه استانګز 787 استاد عزیز او ځنو ليونکو ته سلام او احترام تاسو پیږی چې فساد دا یو اړین پدیده ده او د دې ډیریخه او جره دي چې په افغانستان کې ډیر په خونه موجود وي او خصوصا په دایو نیمال سیزه کې فساد دا اوشته ورسید چې په داخل کې او په بهر کې خبرګرونه سرګنشول او په نړۍ والاسه باندې متاسفانه افغانستان یو د دیر فصاحت لرونکو هوادو په با نوم باندې ونمور شو نو ارز دا, دا ده چې د دې د منځ وړلو یا د کمولو لپاره د اول وخوړی یان یو زمانگیره مبارزه غړي په آني توګه د او فرمان په نتیجه کې یا د وفرد دقیق نتیجه نه ښکړي په پیل غړي او شروع وایي په پیل خو یې کړای اول دا چې ولسمشر دیر کلک دي خبره جمانده او اراده لري چې د فساد ضد مبارزه وکړي دي په پرمخ د دلایل ورو <applause> دغه روان کال د فساد ضد مبارزه کال په نوم باندېونه موه یعنی په دې معنی چې د فساد مخنیوي لپاره فرهنګي کار ته ضرورت ده اقتصادي تلاش ته ضرورت ده امنیتی ته د بیرته ضرورت ده او دي مختلف اورګانونو په منځ کې یوخی هم غقې ته ضرورت ده د فساد اله تو نه عوامل چې تاسو مونږه دقیق شناساینه کوي نه پیژنو تبيخي خبره راځي دغه په کومه ول کې هم لازم احکامات نه شي کولای نو اوله قصد تاس د دولت مشر د ارادې د دلایل په توګه مطرح کوي دلته افضلی صاحب او باسو کوي حکومت داسې هڅه کوي چې په نمایشی کارونو خلک اقناع کړي د وازی او کارځي تاسو د افضلی صاحب ته احترام د د شخصیت د د نظر خپل قابل د احترام دولي کل کومه په صبح صبح تونکو په خبرو کې ځیني جملات استعمالو چې منظور د منګه مخامخ معنا د دې جملې نه یم مثلا دا ویل چې فساد زړه مبارزۍ لپاره هیڅ اراده نشته مو منظور خدا نه ده خدا كي كي دي دي دا د پدی پیږي چې اراده په پښتن لاندي یعنی اراده ولي د څه نه چې څه نشته خدا خدای خو جمهوریت او ولې او رضون کوي یا لیدون کوي د پروګرام هغه فکر کوي چې خو اراده د مجلس جوړونکو کې چې عادلانه قضاوت نه کیدل ارادهسته او ډیره قوی ارادهسته د لایم دای اراده چې تمثيل شي خلق به محسوس شي تمثيل شوی هم هرڅو خو په دې د لایلو باندې راځو ګوره تاسو ګوره چې اول دغه قرار دا دونو پرتبات باندې په وزارت دفاع کې تاسو د نفتی موادو د لوجستیک په برخه کې څومره نيمګړتیا وي او څومره د فساد کچلوړه هغه ټول کنټرولز تر کنټرول باندې راغله او هغه قرار دا دونه وسپوله مستقيماً د ولاسمشرت نن وزارت باندې تخصیص شوی په همدې ډول د هغې ادي قضایی مرکز روانه ساویدا وړه خبره نه ده دا په زنګری توګه اوسه کړی دا مهونه هاي کړی ګره دی تر اوسه پورې کول هغه <مؤسس> ماپیايي اروند زواتیا حکمی او حقيقي شخصیتونه چي دي يعني ا کمپني او شخصیتونه چې په فساد کې ډير لړليږي غو په ادرس باندې چي دي عادي اورګانونو په غو يا وسنه <مؤس> رسیدا اي نو سو کولای چې حتي عقل دي غو په ارتباط سرني شروع کي دي مرکز دا سرني شروع کړيدي او زين دوسي سرتم رسیدي اماسي چتا سوويږي او محكمة <مؤس> <مؤس> هموشه اوسته ویني عملا چې یو قضيه تاسبیت څه ده او هغه محکمه شو اولنی خلکو ته هغه څنګه یو بله مساله دا یو بنسره دی او地址 او تبل بل بل خې سیډه نه کوي دی وای چې ال مداخله کیږي دوسی ورو 160 کې د مداخله غوړ وډه وډه یو دا مداخله ده چې تاسو د فساد په نفقې مو مداخله کو یو د مداخله چې تد فساد ضد مبارزه پی اړه وي او رې کوله یا فعالولو د لپاره مداخله کوي یعنی مد... مص... منفي او مثبت مداخله اوس اقومو مداخله چې دوسیو کې تفکیک راشي دغه چې دغه مرکزی جات کړي د فساد ضد مبارزه د لپاره دا چې د اکل د فساد زړه مبارزه کال اعلان کړی د چې قراردادونه مستقیما کنټروليږي د چې افراد او اشخاص نیولکیږي او مجازات کیږي او هیڅ واسطه او رابطه په غاړه باندې نمنل کیږي دا تاسو فعالیت روښکړي دغه جنرال صاحب چې د متوسطه سات حساب دغه ورځې دې د ویمینه د ویمینه ریکمانداني غوړځي نه وري نه په دې کابینه او د والیانو کړه یو خو غریدې مسولانه اقدماتي په حقوقي لري ازباندې براتو زیمه حالت اصليده کله mm -hmm. چې تاسو شواهد مدارک راجمع کړل راټولم کړل هغه مجرم او متهم چې هرڅوک د هغه خپل حقوق لري عدالت دې ته نه وای چې صرف په با چا باندې یو تهمتي mm -hmm. او یا یو اتهام ور باندې وارد وي ته دغه سر بریکه هغه خو هغه وحشتونه او دیکتاتوري ولیکن حقوقی او مسؤل نظام چې دا د د دې مکلفیت دی چې ټول پروسه وڅیړي ټول شواهد ذراعل تکمیل کړي بیا د هي محکمه یعنی د مشروع محکمی ادارانو د غسرې د جرايمو یا د امغو اتهاماتو د چړدو مبارکه تساهمونه ولسي دي ته وایي عدالت دي ته وایي انصاف او دي ته وایي د ورسته شروع شوه ده او ورسته شروع شوه بيخي قاتيب دي کې هم اراده لري او هم عملي اقدامات کوي او کولای شي او کولای هم شي ارسکب کولای زکه شي کتور سره ملګري شي کولای شي ولسمشر یو فرد او د اساسي قانون د احکام مطابق خپل معين وظایف لري <متحدث> لیکن د دوه وظایف هغه وخت اجرا کېدای شي چې ت م د نیتول انیشیا سي ګوندونه په حکومت په نظام کې شامل <متحدث> نه هادونه افراد یعنی ټول شخصیتونه په دغه سم مشروع قانوني او ولس بالاوا اقداماتو کې مراسر سره کې کوډینېشن او مغګي روسیا او بل په افغانستان کې خزانګړي شرایط دي دا ته جګړه یا د عمل لري دا چې جګړې زو شرایطو کې تاسو دې حیرشه فاوير د توکول لري چې پورې پای هیوادو کړي دا کوم عقل د منی خاطره ولیدو مبارزه پيل ډیره مننه سلام تاسو ته خو نه عزیز اوس د بهرې اراده شو دوه تقریبا متفاوض نظریات بد چې اراده شته که توبن د ټول منی او د واقعیت په توګه امریکا د افغانستان د یو د وخت نسی ولی مهمه خبره ده چې اراده شته او پيل شوي او کنه او غبیل چې خلک تامل لري ساس نظر سره چې د حکومت لا ادراسه د اراده سومره محسوسه ده بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه تاسو نه مې کې هیلو سلامونه درنو ملمنو ته او د تلویزیون لیدونکو او ريدونکو ته په حقیقت کې کچیر منغوتا چې ګورو چې کلچ ولسمشر راغی د افغانستان ولسمشر سره دغه ځينه د دې په حرکتو کې د دې پرزونې کارونه کې اراده معلومیږي چې واقعاً د افغانستان په پارش منلري او کوشش کړي چې په ځینو کارونو کې چې عقد خلقو خاص د هغه په مخه شکل باندې فراهم کړي ولیدباده امرغه دلته اصلي ستونزه چیرې ده چې یو تي د جزيره قدرتونه دي چې په باندې د ولسمشر زور هم نه رسېږي دا د افغانان خلکو ته سرګنده د یو تدکستان دي چې یا ځانت له جهاد وري سینوي او یا هم په پښتانه مافیایي کاري سره تړاو لري په خاطر د دې باندي چې د افغانان ملي ثبات ته ضربه ورسيږي په ځینې ځایو کې ولسمشر مجبور اذ فکر کوم چې چوپتیا اختیار کوي او حتی په ځینې دوسیو کې امرونه وو کې یا فرمان صدره کې چې په پښتانه دغه دوسیا وڅیړی یا دا دوسیا موسسه مثلا د ټولنې نافسخه یا ټولنې سخه دا سات پتوګد دا توجیه معنی چې ثبات ځم متذره رکیږي یا یا معافی ادا سه حکومت چې کلاس پر وړو لکه څول سمشر لري پر وړان دې دی یعنی چې كتش... سیاسي توجیه ورکول شو دسیو یا بحثه چې وښي خبره دلته اصلا و... د څه چې بولسمشر یا وځ د خپل ځان باندې یت مليسي. شی هم نسې کولای کا چیرې بولسمشر واقع فرهنګي خلق او ته حق سياسي خلق او ته چې هغه هیڅ نغ وړي هغه د افغانستان صوباډ وړي هغه د افغانستان دراتون کډ لپاره یو اجمنه لري هغه د افغانستان دراتون کډ لپاره یو ارزو او امید لري کچیر د 10 کسان د خپل دډ کې راټول کی او خلق خالک خلق سره موضوع شریکه کې په ځیني ځایو کې د پټ پردو شاته ولسم شربند د 10 فشارونه راځي د 10 خطرونه ورکول کیږي چې د اته ژوند او مرګ سره په اصطلاح هغه خطرونه ورته متوجي دي نو پم دره اساس باندې په یاواز باندې هیت کله د انیش کولای خلکو اهم داسه سکه ده چې یو فرد واقعا د افغانان د پاره د یو څو خاص اشخاص سره چې موزه یو جامع بحث کوول ته حکومت د دغه ملت د ملت او اساسه کړيږي حکومت مسولیت لري موږ دغه بحث کوو ممکن ورسم شر دي یو فرد پتوږي او خوینسان و سی خیراده ولري دا دی او بل بحث ولکره بحث کوو دغه حکومت په دوو کلونو کې هغه څ چهار وره د اساسه مرضی ورکې هغه اراده تمشیل کړي دا وکنه خاص نن دا کړه کثیر دوی په شاکل باندې چې شعارونه ورکړه د کمپاینو وخت کې اراده ای تمشیله کړو اوس به موږ او تاسو د دې ستونزو سره متوجه الله سبحانه و کریم و نه تاسو دا اوس وګورئ فساد په निजामي بخش کې فساد په لوجيستیکی بخش کې فساد په معرفي بخش کې با د با وزارت دفاع او اکلا باندې ځینی سړګنداونې وڅېپ خواني وزیر په ستلا په فصاحت کې لاس دلو دوه اندسه د وزارت معرف پاکلا باندې مسوي په وزارت داخلا کې منده سرګنداونو تورونه ولګیدل ولې څوک عدلي او قزایور قانون ته معرفي سو خلکو سرنن پختنه دادا چې یعنی په عمل کې د یو شای صورت نه دی ولای چې هغه واقعا ته زورمندي ک هر تونه جګړې قدرت ولري یا په ولسمش باندې سیاسي او نظامی فشار واردای خلکو ته د پختنه ماتره د سيد دا په تدارکاتو کې یو د تغیرات راوستي دا د ډټ ډی رپټیټا کچا باندې دا ولې په هغې کچا باندې چې د افغانان خلکو رائے ورکړه او د خپل سر نوښت وټاکه او هغه امید درلود چې واقعاً ولسمشر د یو شخصیت د چې هغه هم علم لري او هم تجربه لري یعنی په هغې کچا باندې خلکو قناعت نه لا حاصل سویدا او په دې اساس باندې با وجود دونکو بین المللي مرستې چې افغانستان سره راځي بین المللي نظامی مرستې ماليمي مرستې بیا هم ز فکر کوم چې هم ولسمشر هم د کابینه یعنی په مجموع کې ټول حکومت پات پات راغله ده سید اراده استه واله اراده په ډیره تیټه ساته بند ده د دلائل شی زینه کارو که مصلحتونه صورت نشي په خاطر ده بند چې د یو سیاسي شخص <coughs> ا هغه اداف یا په اصطلاح یو تګلار چې لري هغه تلافي نسی په دې خطر بنده مسئلې نكيږي او متاسفانه په دې کې لوی ضربه د افغانستان خلکو ته رسیږي زه هیله لرم چې بعد په دې کې د سره بعد نظراندازي و شي بعد کوشش و کی په ځین زایو کې چې د افغانستان ملي سو بعد د پاره د افغانستان امنیت د پاره د افغانستان اقتصاد د پاره د افغانستان د تاريخي اووسني حیثت د پاره چې دوی بعد کار وو کی هغه د داد کچیر دوی باندې فشارونه وريدي بیا د موجوده مطبوعات سره او خلکو سره شریک او بعد مسلوحاتونه و نه منل <سؤال> سلام اسخا الفزلی د اراده سودلایل چې تمثيل شوی د مثلا دغه کال چې د حساس امر ځای قانون مور شو عدلی وقضیه مرکز په کار شروع کړل یو اراده موجوده د ولسمشرزین کارو تدارکات په شمول لا ودی خصوصا د دفاع وزارت یو یو مثال دی حال تداسه او شفافیت راځي شوغ د تیر پسې راغ وسوونه شو تربر پر د چاونه شروع لا هر څه د شرایطو پتانې سب کافی نه دي دی او فایل لپاره زب سرکه هغه معروف قول ده خو رسم شړ پړه باندې وای شي افغانستان ډیر استنزلري یو واستونز خبره دا ورسمه شر ده بده معنا باندې شي د فکر کې چې د ایت په هر څه باندې پیږي او د هر څه سماوي شي هرنګ د څه نه ده د حکومت لاره د خپل کړي دا دوه کلو کې موږ څنګه ناکام وو د فساد سره مرزه پر لري په تیر وروږه درې کلو کې به هم موږ ناکام یو ا دې دا خبره شذبت افغانستان په غد درجه کې شي اخری دوم درم راضی د رضبه 50 خاني تغيير به كراولم موږ خو هغه طرف ته نه يروان فعلا ان الله فيكول شعار ور کوله اسانه خبره ده اما عملي کولي به جريخي وړي خدای شوب پيدا کنه جريخي لریده خو بمند نظام کیو د سینو جو دای کوم باند نظام نه راغله نه پيدا دغه په دې نظام کې وو دا باید د خبرې ته متوجه وای شي د ډیر هیڅ څومره قوی دي او د څه خبرې باید نه وای کړی چې دمر د اوقات لوړ کړی او بیا کار ماګه سره د لکه قرضې سه په وخت کې چکم کړ تر سره کړی یا نظر سره کړی فصاصل مرزې په لار کې او د تدارکات برخه مونږ منو اما په تدارکاتو کې ووسم ډیر ستونزې شته سید ته تاسو یلته یو کمیسنجو کړه راځي چې ځان د د د هر څه چې موږ دا چې وایو چې د خور راغړې دالک بس پړو سره چې تومره حدا پوري خور راغړې تدروکات د قانون مخینه بوخوا تدروکات نه مخینه تل قانون بنقزید او بړي خلاص داسبنده مفسدين باید نه سو استفاده کوله وس یو کمشن جوړ شو مدني تدارکات اداره جوړ شو چې غوی د غټول دوسیه د غټول اسناد هر تدارک په برخه کې تر سره کیږي هغه ټول سیډي ګورې چې قانون مطابق دا کنه دا په دې معنی نه ده چې په تدارکاتو کې فساد د منځ ته لای دا په دې معنی نه ده چې په تدارکاتو کې صرف سره کې رونتیا راځي شوې ده قراردار د ترلاسه اساسه لري نه تاسو وايي چې ډیر وزارت دفاع په قراردار کې مشکل وکنه او او مونگا ننبیقو. مونگا ننبیقو. و اوس قراردار تی وستون زشته کنهشته اوس پختن هم د معلومات نه پیګو چې څه کا کنهشه بنان رضای شو د دې ونه وای چې هر څه مونږ ډیر خخ کارو خلکو ته په حقیقت کې ډیر ډیر ستونزې شته ایدر ده بل خبره مونږ خو نوې خبره نکو مونږ د افغانستان د حکومت د جمني خبره کو نړيوال کانفرنس کې ورسمه شر دريږي وزه داسې خپلواک کمیسون جوړوم چې د حقوقو وهانونه د بدني تورنونه د نور خپلواک کسان نه به دا کمیشن جوړ وی او دا کمیشن به په اساس سره برځي ټول کار په مخ پی کومه دا کمیشن چیرته د خپل راست که نه ست دي شورا ده هر شي پر اس که دا نه ست ده خو کوم عالم رولو م جمعي او کمالات نه چې هر شي په خبره وکوي شي ارتياده ته دا چې دای بعد مستقلی خپلواک کسان د دغه چاره په لاس کې ورکی د یو رس مشر ده په پاریسی او نورو ستراتیجیانو باندې باید فکر وکي مونږ تاسې امنیت وضعیت شلرو بلې کې خپل واجبس سره خپل وس سره وخت دی تور کوم خپل خبردار وس کوم اې دا که فهم کې چې مونږه شاور ورکو چې سکر د فصاحت هم بارزه کال ده ګرځي چې هم د شاورونه ورکړي يو د فصاحت هم بارزه ورځ به هر چا نه ډېر مانځه ا مکو می خبرې په کې کوله تاسو ته پیاده خبرې چې کولې دلت همداغه خبره نمول، نمول ده شوهر ورکول ورزنم اول کالنم اول دادی مونږه ستونز نه حلوي د مونږه ستونز په عملی اقدامات باندې هليږي او د په عملی اقدامات کې اود مفسدين سره مثلا د 233 ل مسایل دي خو ته بعضه شو چې کاراس ناز زره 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 د عملی مثال تاسو ته در کوم 2014 کال په دیسمبر کې قانون د دا داتلس رسای قانون امضا شو تاسو د داتلس رسای مشکل لري کنم دا وښه تاسو چې کړه ادارات ته تاسو ساکس اسناد درکوي مصاحبه ته در سره نه حاضرېږي چې هغه مصاحبه کې دوی پروپاګاندا م کوي شي دروغ مې لی شيار سوي لی شي ځای اټلاد نه دي اټلانات اسناد دي اصل کې تاسو اسناد باید در کې کاپی باید در کې تاسو داستا... تاسو باید بریټش داسناد بخپل وګوري تاسو تاسو باید در کې نه در کې در دولسم شو خپل سره ټاکي یو سات مونږ ته لیکچر راکپ دی اړه باندې چې ولې اټلانات اساسي ستونزہ څنګه د وېپار کې ما د سو اټلاد نه راکې دی ولسم شو سرکار ده نه چې د شکایتونه وکړي د خپل خال کو نه دولسمو شوړکار د دې د د دولت کارده دي چې تنظیم رېګوليشن را منځته کی کڅوک یو غلط کار ترسره کوي د قانون خلاف کار ترسره کوي د هغه په مقابل کې به کار ګام پورته شي هغه به پوښي چې که زړه د قانون به خلاف کار کوه نو ما سره به چلن څنګه وي دلته خو پختونه نشته کدی دlumat ورګې نه ورګې ولسم شوړ دlumat نه ورګې او تاسو یې سم نه کیږي نو ته ور دlumat ورکی ته خو یې کوم دسی جالب خبر از نهشته به دغه ځای دlumat ورګې نه دا د کوم خطر شته به دي کې اټلا د لاسرسي قانون پاس شو د سکر دریم کال دا زه د کمشنر اساسه ته <تصفح> پخاډلرم مونږ سره کمشنرانه د مدني ټولنې د رسنې او د نور برخو نشټه دي دریم کال کیږي مونږ ته بده جن راکول کیږي ولی فسات رم برځم دغ شوي دغ یو دوه چې پغه کې اټلااد نو ورکول کیږي خپل ولسمشر چیغه وایي دا یو ستونزه ده او هغه کمشنر د جته خپل د قانون لمخنه جوړوي هغه د امکانات نو ورګوي دا سره کوم د مرزای ز خو دې مرزای باندې ځو پونشم بل طرف نه عدلی قزایی مرکز جوړیږي عدلی قزایی مرکز مستقیم شورا ته ali fasa banarzi ali shora da report ورکی د د دې معنا دا چې ولسمشر به مستقیم مداخله کوي او قضا به کار کې مثبت او منفي مداخله نشته مد را قانوني کار ده د سياسي کار ده د دي قضا کار سياسي کول دي د قضا کار بعد د عدالت ورن سياسي يوه دمو اولو روبي هم تاسو را ګرځو د مدير په اړه که یوه دمو لروبي هم تاسو بحثونه دوام لري دا يو يو هم خراب لاس مېرباني خان افضلی او مفصیدون بحث هم شو اوس موږ داسې پراته دغه جنرال چې هغه راځي قضیه ور او د یوې اوزی عامر یاندېبل په لوڼا ساته خصوصا د کابینه او د والی او د دې په ساته باندې د بخانه ووس د شاهد نه یاستو اوس بعض د دې وشو چې شاید دوی څه تکمیل نشي د اسنادت موجودي یعنی واقعا دغه سمورده هیڅ نشي پر وزیر او کابینه غړی یا والی باندې بس پدې ما مخکې ویل ورسم مرکزی په وخت کې هم دغه سي داري جوړ شل کې ام سي ټي اف دیر کارونه وکړه میجر کرائمز ټاسک فورس هغه دی د د جدي جرائم او بخشي پولیسو کې جوړ شو او دی ځینې کسانی ومني ول دغه څه لګیتاس اوس ګوره داسې کسانی ومني ول څه نه وایم چې دا پروسه کیمران ناکامه دا او دا کارتر سرکې کی تر اوسه پورې دا کامیاب نه کړی زه دا وایم او دا اراده د پښتنه لاندې ده او ما تاسو د لایل ټول وړاندې کړ چې ول د پښتنه لاندې ده بل غټه ستونزہ چيده ام د غلرلید چيده اوس په دې باس کې خبره پیو شو توجیکول دي, دي فساد او د مفسدینو د قدرت د ادامه ورته دا غلطه خبره ده زکه چې مونږ تاسو ته کچیرته سبا د فساد په ادامه کې ګورو نو دا نظام بلمنځه زی زه داسته وسم دا وایم نظام بلمنځه زی د نظام په وخت لمزه تلای وای کچیرته د خاريجان د کومکونو د مرستي نه وای دا نظام چې پاته دی اساسيي لامل دانه چې د مشروعیت لري د خلکو ومنځ کې اساسيي لامل دا ده چې خاريجان مرستي راجل بوي شي او د افغانستان خلک دې تاړتي اړ دي اوس د دې لپاره چې مونږ تاسې دغه وضعیت نه ووزو او یو یو داسه حالات لار شو چې واقع مشروعیت ترلاسه کړو او د نظام له منځه لار نشي مونږ ارتيانو چې فصاحت سره بکلاکه باندې مبارزه وکړو یعنې ځکه چې فصاحت شتون ده ګوره په امنيتي اداراتو کې فصاحت شتون لري د په دې معنی چې جنگ بس هم نه کیږي او د مونږ د مورچونو باندې دفاع نه کیږي د مونږ د کورونا باندې دفاع نه کیږي د مونږ د ځمکنه باندې دفاع نه کیږي مخالفین باندې پرمختګ کوي سیدا په خدمات کې فصاحت ستاسو معنا دا ده چې هر یو کاس چې حکومت مراجعه کوي د دوی حکومت نه زړه بدي وبیرتزي او ناھیله وبیرتزي په دې معنا دا چې حکومت مشرتاب په کنه لاندې دا, دا, دا. عدالتي قضایی او عدلی ارګانونه چې خلک مراجعه کوي الته رشوت یا خستل کیږي الته بد چلن ور سره کیږي الته د خدای د پاره حق حقدارته نه ورکو کیږي یو کسٹمرونه مظلوم دغه ته جزا ورکول کیږي یو کس چې درې سالور پښته ازمکه کرل د خوړل د دغه ازمکه خسل کیږي یو بلته ورکول کیږي دا کوم عدالت ده تاسو څنګه کوي چې مشروعیت رامنځته پداسې عدالت باندي او بیا ټول کار جوابرتی قضایي نظام باندې موږ تاسو اترو پرې شو هغه کوم کار ده د پنځه قاضیان لر کړه هغه قاضی هغه قاضی ال د ولګ قاضی ال د دې باندې تاسو د تغیر راولې مونږ خو په خواوی لږ ګوره ک وړی فساد لمنځوي سيستماتیک فساد دا په پدې شواری او بډیر نمایشي کارو باید نتر سره کیږي تاسو عميق کارونه باید ډېر بنسټیز کارونه باید ترسره کړی په قزا کې د غیر راستل مونږ ویل چې باید داسې okay. خپلواک کمیسون رامن شي چې د هر قاضي کار و سړل شي او په دوامدارته کې باندې و سړل شي د رامن بیا تاسو راګو چې مقرريږي منفکیږي تبدیلیږي دا باید د قواعد او ضوابطو په اساس باندې وي نه په پا دې اساس باندې چې ورسره چې اوسو خواندور د ورکي نو د وزارت نه راولي رئیس ستره محکمه کې بل بوزي سره رئیس روان و کبل به خې د رامن تاسو بیا راګو چې بیا به د هنلار پښتنه وکړو هغه جنابدار درې ساته چپاغي باندې موږ با قزاوات کوښښې د نریجه محسوسه کنا یو نړیوال ادارې دي سیگار شکایت لري د شفافیت نړیوال سازمان شکایت لري هر نړیوال اداره چې سروې کوي هغه وروغ اخرنې سروو څخه نړیواله پساټم شه افغانستان بیا هم مغدري لمړنۍ وادوري کو یاند نړیوال ادارو سره هم مثبته نتيجه نه درلوده په دغه دوه کلو کې امام پلیس ته کوم راجا وشه لکه چې وشه شارو شافر زې شرو کړ د قضا سره د امنیتی اورګان سره د هر ځغې سره ټکوي کاغه په ټیټه ساته د ترافیک او د پولیسو د اوزي په ساته یو کاغه په لوړه ساتوي بلب ځ د غا درستون د کوم چې په افغانستان کې فعال دي مدني آدرسون دي یا غا درستون چې تخنیکی آدرسون دي په دې برخه کې کار کوي هغه هم د عبدلله افضلی صاحب دی او پراس کې د غا شکایت لري نو دا نتیجه څه ولا چی چانه د احساس کړي ګور مخکې هم ویل شو چې دا نړیوال سازمانه شیکاتلری دا شکاتناله من نه نه دوه لخه زانه هم شکاتلری په دې معنا د سیګار څیرونو خوده ل دوه شدت خپل دي نیټو او د امریکایانو او د بهرانيانو له خنډیر زیات فسحت شوی عوام دا ډول اغه خیالي مکتوبونه چې اغه خودينن خبره نه دا خوند د غلاسو مخ کې کاله خبره نه نو په کله کې دا سوال یو فرد نه راځي کېږي چې وسمن غووي چې پدې کې نو ولسم شر ولې داونه کړ ولې داونه کو نه خو ولسم شر خو فرد نه دی و اس کنه هر څو شخص په توګه ولې درسته چې فرد ده لیکن ولسم شر خو یو د سګا لري یعني د ريکو پهاس کې په حکومت حکومت به وکاو او تا نه حکومت هم د خزانه مېره ونه سو او نو پرلمان هم په کله کې د دولت ل د ریګونو کوهونه ان دا سوال مترقې دی چې دوی څنګه چې لازم ده دا خپل دندې ندي تر سره کړي ولی ندي تر سره کړي عواملې چې او د دوی غفلتونه کوم بیرونی عوامل شې ووینه د ته خو یو مثلا دا او داسې حال کې چې جګړه ډیره ته او ته روانه ده بنا نو کومې اقدامات څه ګورم شرکې اغه ډیر د توجيه ور دي ګوره د او ولدي بیکاری د منځولو لپاره پدې پا مصرف ده چې اساسي عوامده پروژې هغه مليسي لکه دی وبو بندونه یعنی کومه غواړو چې دی ولسته ګوړې ورکو دی ولسته سرپناه ورکو دی ولسته کاله ورکو دی چې د کار زمينه مسايده کوو اساسي پروژه ته بعد پاملرنه وسی او دا فرخمیا په مختلن ده او ځکه هر څکم خدای خدای د لګاله کار کوي او جده په واخې بل افغانستانه لهغه انحصار نخراس چې مونږ به ټول <سؤال> عمر یوه لارې ته متاجو یعنی اقتصادي رونق څنګه به حضرت الرحمن زسي کې د اقتصادي رونق سره همزمان د فساد د زیاتدو امکانات هم رمسته کیږي یعنی دا حقیقت دی چې اوس په سماده او کاوسیا ساتونه رګي ګو بیا بهرانه سیاسيت ممکن لاسرول نه لري یا نه هغه بل بحثه فساد سره مبارزه په برخه کې هغه څه چې سماده چوک محالی بي ولی حتی اقل د نتیجه پایل او هغه څه دی اوس یې چانه د احساس کړي خلک ول زوسه م هغه ناراضه دي م هغه شکایت لري او دغه څه هغه درسونم چې باید نتیجه ورکړي او عمر ورکړي هغه امامر درج کړي د فساد نو د نتیجه سره ش ولا زخ محکمه مشو کوم مقدم مشو پرت لاغه څن نمایشو بلل شوخه زخه حواله د حکومت بیان نه ام کنه نو عموم بحث د تحلیل تحلیل په حساب باندې دلته باید یو حکومتي څواروکه دی کابینه یو غړه یا د غاديو قضائي مرکز یو څوک چې رئیس جمهور بیان ناسوي او دی پښتون ته مستند او با مسولیت ځواب ویلې زه من هیڅ دی و نازر دی ولودین ک اوس مو قضاوت ما قضاوت داده ما ارزاده چې مونږ لوکس شوارونه باید مترن کو او لوکس خبری خو خوشایند دی سیده لیکن هغه دی عملی لحاظه دی منطقی لحاظه دی ډیره توجه <تصفح> کېدلی نشي یعنی په دې معنا تاسو وګورئ چې په دغه سي جګړې حالت کې او په دغه سي تشکیلاتي تورم کې ګور فساد ته نه ده چې په وزا کې چا یو سورپی رشوه تخستې یا په یو قرارداد کې یو سورپی قرارداد دی او بل سره په غیر قانوني توګه مبادله کړی دی فساد په مختلفو برخو کې دی تو زمونږ ټوله نیووجود دی دغه تشکیلاتي تورم یا پرسيادنه د خپل په ځل کې ام فساد د ام فساد ذاتی یا د نیپوتیزم مخکیم پدیمه کېدلی اсту او خپل پروري قوم پروري د مسایل د خپل فساد زګنده کېدلی خپل فساد ده او تاسو په دې پیېلی ګور چې د حقوقو د فلسفي له نقطې نظر دوه نظری دو باید خپل زهنه او نظر په وړاندې متراکو او ورته توجه وکړو اول دې ارمان ګران او مفکوره د دویم د واقعیت ګرایانو واقع ارمان ګران دا وای چې عدالت باید تضمین شي نو که عدالت تضمین شي نظم راځي واقعیت ګرایان دا وای چې نه نظم چې راشي به نظم تضمین شي نو به عدالت او مسره تضمین کیږي په دې حال کې چې دادواره ډيري سره نشدي او عبدالشويګو مست مونږ په افغانستان کې اولویت څو شهادت اولیوته <سؤال> خدای غاړه چیرته سول <سؤال> راشي ځکه دا جګړه ده چې فسادي مرامسته کړای او مرامزم مرامسته کړي دي په دې ټولنه کې بیکاری او غیر قانوني مسروفیتونه او مافيایي کړي مرامسته کړي یا ست خبره ده جګړه پای تر سول <سؤال> دي دا ټول عمده هدف د افغانانو پر وړاندې دوی مخه خبره ده شدت اجتماعي عدالت تامین سي یعنی یو واقعي انتقالي عدالت چې تیر کې سوي دي یو پروسه تیسی او بل بالفیل حالت کې دبې القوا بالفیل حالت باندې ټولنیز عدالت او قضاییه عدالت باید تضمین شي او د بیا بیرته په امنيت پورې ارتباط نشي نو چې دا ټول خبره سره تړلې دي ووس ولست په 4 ده سیاسي ګوندونه په 4 ده مدني ټولنو ته په 4 ده او په نظام کې شامل ټول عناصر ته په 4 ده چې د قانون د تطبیق نه پاره پیوهم غږی خورونکی اول سمشرته لاس ورکی وسمشر خوردايه راد لري او زغه به ځلته و شو وای چې ورسمشر د اقل دغه مسایل مته فیوزوي نور ادرسونت په انحصار کې ودي مثلا یاد بی غواړي مثلا هم کاریو کی ولا 4 د زمينه برابر ورکړه چم کاریو کی ور ولې هم کاری کی زه تاسو ته دا اوس کټ په داسه اسناد او شواهد لري چې وسري سو استفاده کړي او یا او توتيه په مخ کې لري خو هغه اسناد شریکه دغه مقامات سره سرووالي سر ديستي اجرات پی کې كوم صنعتلری چې تا مترکړی وي مجمنه چې د فاتنې جواب وي ولی مطمئن نه خل افصلګون شکایتونه دي نو نوې سرنور خبري مو دماغ په لایو کارو په محاکمو کې ډیر بدونه د پاسپورت هغه ورځې د ما سره د ډریور د پاسپورت تل په کارو په دوو ورځ کې په خوابه په دوه میاشتو کې ناخسته کړه اوس په دوو ورځو کې اخنۍ سره لري چې په ښارو مطالبه مرتدی را ده محاکمو توور سواز یې څومره خسته وي اوس هغه سله کړه په 15 کال په خوابه چیر باندې چې په کارو په دفتر کې در نشپوت وخت هغه جرأت څوک نه لري یعنی ما نه خبرې زده چې افغانستان زی ډی کامیابی خواته آیندې ډیره روښانه ده ورسره زمونږ به بهبوط حاصلو دا جوړون کې تنقیدونه هم خپل خپل ور باندې مفیدی <متنق> لیکن <متنق> د انتقاد <متنق> سره به د هلارې چاري همغه وایي دا افنوب وکټم ډیره من کومه خو علي عزیز اوس څنګه روان یې سو به زادې چې واقعي او ایوائینی اي بحث وکړو پر واقعیتونو کوم چې موجود دي <applause> او د شرایطو په تناسب باندې ا هغه څه چې هغه افسيري اشاره وکړه لا ډېر خپات روان نه يو او شاید دغه څه توجيهات چې گوکه وخت نه دي يا سبات ځانمنې دا نور مونږه په وړاندې خاته بوزي هغه څه چې دلته مجربدار څه اشاره وکړه لا هغه د دې چې نسبتا یو خپایل دي د شرایطو په تناسب د جګړې جګړې زاله طبقات اوسره مونږه وخلور روان نه يو او څه شوي دي د تحلیل مسده روان کوي خاته است زه فکر کوم چې اراده سره ولې مصلحتو لاندې د اراده دا په دې معنا باندې تاسو وګورئ جناب جناب در سره سا... ویل چې تاسو کچيره اسناد لري شواهد لري دا به محکمې سره ولې ته ورګراند کی ترڅو چې الته خلک اقدامات کوي او حکومت به دې باندې پیږي من په کابل په سات باندې زاد نور ولایتونه پریده د پارک په ځای کې بلن منزل جوړسو وایده د پاکستان په ځای غاصب صوی دا پکې یو تجارتي ځای جوړ سوای دا marked up ځای غاصب صوی دا یعنی په دې شکل باندې ولا ولا سم شری مانیږي سوزره جبر ازما کوي معلوم دی خلک هم دې حکومت ته معلوم دی هغه خلک هم په دې حکومت کې شریک دي نو دلته ز فکر کوم چې منګو تاسو درسته دا ارادهسته یعنی کار شروع سوای دا ولی په هم کچا باندې چې خلک توقول لري په هر کچاباندې چې نړیوال د افغانستان نو توقول لري یو ولا شی زه مخکې هم د کرزي سره په دوران کې هغه وخت هم تیر سو یعنی ووس دا وخت په دې معنا نه ده چې موږ بیا هم سترګې پټي واچو په کارونو باندې چې عقد افغانستان د ملي ګټو لپاره یو ګواخ ده یا د ملي ګټه غصب شي وي دي نو بعد کوشش ووسی چې عملی ګامونه پورته شي عملی ګامونه وخت پورته کیږي چې هغه څه چې خپل ولسم شویل دي چې دایبه یو کمیټه جوړي هغه کمیټه کې هغه اشخاص او افراد چې راولي هغه روابط اغا اغا ده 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 او د طریقه رانیسي جا... هغه بوت هغه اشخاص او افراد و چې واقع د افغانستان د پارلمان لري هیڅ کوم سیاسي ګونسره تړاو نه لري هیڅ په افغانستان کې پښتنه پورانه یو کې په دې چې ټول شيزو کې دا جګړه وسوي د دون خلک شهیدان سو په دې کارو کې لاسونه نه لري نو بیا هغه ومنګو تاسو کولی شئ چې یو هیله د راتلون کې لپاره را د شفافیت د لپاره پیدا کو اوس <applause> انان هله مسومره د دغه دغه وضعیت په دغه وضعیت باندې چې روان دي زه فکر کوم دا عین عامه وضعیت ده چې خبره به د شعار په کچا باندې پات کیږي او لکه څنګه چې کارزو صاحب هم اندغه شعارونه ور کړل دي شعار د شعار په کچا باندې او د کاغذ په مخ باندې پاتوه ولکه مال کې کار بوسه ډیر په یو ټیټه کچا باندې یعنی په هغې کچا باندې چې خلک تقاضا لري خلک ویل لري په کچا باندې کارونه صورت نینې شي چې ورته عاملي ګمونه پورته شي خلک ور سره دي او هغه اشخاص وفرات اول مول اول باد د کیم زاینه باد کار را شروع کی اول باد د خپل د څوار اطراف نه باد کار را شروع کی د ولسمشری د مان نه باد کار را شروع کی کار دا نه شروع کی چې تاسو وای چې اسناد د محکمې ته ور وړاندې شي ا حکومت په دې باندې نه پیږي دا ده ده و تاسو وګورئ هغه جنگي قماندانان د کوتل د خیرخانی تاسو وګورئ ټول قماندانان او تقسیم کړي څو هغه ته جزا ورکړي یپ پښتل په مدار نو ورو ورو کارونه کې پ لوجستیک کارونه کې چې پښتل لا په اسناد او شواهد سره ونیول شو چا سره ولایت ور وپیژاندل چا ولته معرفي کړو خدای خدامدغه حکومت <متحدث> وظیفه د دمدغه نظام وظیفه چا هغه باید راوونی شي په میډیا کې خبره راووه اتل خپل ولسمشره ویلې پښتلغه کمیټه سره جوړ شوی او هغه چې د خپل سروي او برسي وکړه نتایج او شواهد راووه اتل بیا ول خبره مراسو یعنی کمیټهونه زخت ډیر جوړ شوی دي اته د قدس فسقوت باندې موضوع شي یا شي نشي موضوع په فساد باندې دا کمیټه د جورب بیا موضوع برته پټه سو دا خبره چې شاده چې زين زایونو کې دوی له مصلحتو لاندې راځي چې د یو مشر یا یو څوک چې جهادي کومندان دی او قدرت لري یو نظامی قدرت بل څه لري دغه ګټه تزارر ونه راشي یو مسال ولسم چې تر ګواخ متوجې دی یا یو تنظیم ته ګواخ متوجې ده خبره د مسلحاتو لاندې ځینې ځایو کې پټيږي چې دا ظلم د خلکو سره د افغانستان خلکو سره دا یو جفا ده دا ظلم ده د تاریخ کې پاتې کیږي په دې کې چې هر څوک د افغانستان زحمت پلاس لري دا په تاریخ کې د کورنۍ بملامت دی بملامت د افغانستان مله نه دی راځه افضلی صاحب یو یو شمر مسالته اشاره وکولم شخصا قضا باز چې تاسو کړو به اوس پرمختګونه شته خو لسم اوس ترغه لوړه ستفسادونه ډېر تما دارېږي دا ورزنه یې چارې د خپل اساس سره مخاوخني کې قضا تزي کوي کمینيتي ورګان دزي کوي بل چیرې په دې پرمختګونو نظر غوړم او ترڅنګ تاسو یې چې سویدوشي هغه باید وسوایاس چې نه امان کوم زی پایر کړو کله چې دمر شاکیاسې به باید بدیل مولا راېد او هله لري پتو بدیل خپل حکومت سره شته جمنې کړې د جمنې عملی دی. کړې منګرېست نه غوړو د خبره د لندن کانفرنس کې ویلو چې موږ یو مستقل کمیسيون جوړو موږ د یو مستقل کمیسيون جوړ کې چې جو په هغه کې خبرواکاسان لکه څنګه چې استاد ویل موږ غیر سياسي کسان پکې وی او غیر سياسي ډول باندې فساد سره مبارزه کوي لشي مجازات په برخې کې باید چې کلا کسان نه د ایس جی سی نه وکی ام دغه څه د عدي قضایي مرکز جوړ شوی اندغه کمیسيون باید سره تیوي کې ته ست هر ورځ مونږ ته باید هر ورځ دغه کمیسيون لاره نه د عدلی قضیه مرکز د کورو پاک له باندې اطلاعات باید راکړي مونږ هم د اوسن پیګ چودوسیال تدی چیرته رسیدلی دی, دی او څنګه دی د چاچا دی دا به ټول باید واضح شي شفاف شي باید اوداد بهرني کله کې ساره نارنه دا شونه ده اوداد امدی کمیسون لرنه کېد شي بل خبره دا چې باید یو همغیرا ماس شي ټول ادارات ماس کې د فلن حکومت حکومت مشوره جوړ شو د فسادر مرزی علي شورا تر اوسه پر یو غونډه تخنیکی کچه باندې نه دیولې نو تاسو څنګه کوای شي فصالت سره مبارزه وکړې چې خونه پیغام پېږي بنده هغه وخت چې کوای شي فصالت سره مبارزه وکړې چې تاسو یې رښتونه نه خو خلاص کومې څو د کمیسو خبر ورکونه په دنیا ډالره چې هغه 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 بیا د ټکنیکي کچ باندې هر ورځ خلکو سره په تماس کې دي له مختلف ادارو سره په تماس کې ګوره زه د ادارو او اتحاداتو په خلاف نه يم اما موازی ادارات باید لمنځه وړل شي هغه ادارې چې نه سامې نه دي او هغه ادارې چې نه دي هغه کله شپږ ادارې اره وای د په ارمان جوړش ول چې د بل کارونو سره بل قوت ورکیا وترغه خوي بل اخر شپږ ادارې یا 15 اتحادات ورز بیا هم تاسو یعنی راضی نه سه او قناه منت د اثر کړی زکه چا نتیج نه والا نو کمیسیون د څومره خوشبينه سه خو کمیسیون هم دغه سه بیا یې وادار کړ دغه د مثال لار کوم تاسو شپارس ټوټي ټوټي موټر راواله تاسو وشه د یو موټر په دې صورت بځینه چې غوړې نو مونږ خپله د واج جوړ موټر راواله چې سم صورت ولري نو دا مزل به ډیر ښه مخ کې تای کړی او که چیرته تاسو وی چې مونږ د ما د ګډ موټر راوولو وای چې د مخ کې موټر راغلی د کار نه کیږي د پم دغه شکل د جمعنګ کمیسونونه کمیسونونه بنسټونه ځینو قواعد او اساسات باندې جوړیږي مونږ د نړیواله قواعد په بنسټ باندې خپلوا کمیسون غوړو د س کمشنران به غوړو چې دغه وخت ماینوي او رسم شری مونږه کوي داندې غوخکړي ووس خو جهار یو کس غوړي بلسم شری داندې نغوخکی په عدلی قضیه مرکز کې هر سره نوک سر سره مل غوړي لري کوي شي هر قاضي لري کوي شي هر پولیس لري کوي شي نو دغه خو د خپل د وظیفې غمنشته امنه غمن هغه تم نشته غره کده شهر ورځ خو لواظيفه الله صبرګي او لم دې ډاره به سیاسي مداخله د دوی په زمینه مساېده وی نظمغه دغه سي نړيوالو قواعدو پر بنسټ باندې داس اداره غوړو چې واقعن به ورسمه شر زور هم پی ورسیږي او د ورسمه شر دفتر ته ورشي د ورسمه شر دفتر نه د فساد سره مبارزه کار پیل کړي او هي څوک به داوي کارونه کې مداخله ونه شي کوي بل خبرده دی غلس غاکته بعد واقعي د حکومت او حل لارې چارې به درته پیدا کی هر ورځ مونږ شکایتونه راځي هر ورځ ده چا نسمګه نیول شوې ده ده چا سره بې عدالتي شوې ده چا چا وو ځاندار څه نه لري څه ساس نه دی ځان ولی ورترسيږي کېده خو ترڅو هیڅ ځای نشته هیڅ سوق نشته چې تاسو حق ته وغوګونې سي تاسو شکایت کوی یو سیستم د شکایتو نشته فعلاً په هیڅ اداره کې او بیا هغه شکایت رسیدګي او بیرته خلکو ځواب ویل خود دا خوده ولې سي نظام هغه هغه ډیر هغه حساسې مالفي دي چې دا باید راماس تکړي هر اداره په دغس یو سیستم لري چې هغه بعد خلک باید وکړي چې دا غوښتنې د ادارې ته سمره شکایتونه راغلل د شکایتونه چیرته ورسېدل او په بلخره د شکایتونه کله سمو کله ناسم او دغه نتیجه صحیح وای فعلاً دغه یو سیستم نشته او د دې سیستم پونشت نه شتون کې د خلکو نارضايتي نا hài لمنتو زیات زیاتېږي او حکومت نشي کولی چې په دې ډول باندې خلک دغه منافقت لن نظر مجانب در سي په هر لار پوتو جمع عدالت وای سوق نشته چې هغه غوورینو به څنګه لمنته دا خو افضلی سبب پدې پوی داسنه مو سره په دې غر دې مې زینو کې خبرګزاي سب کله کله په ګډم برخه خصه ده هغه د شکایتو د کمیسونو ریس په شوه ملي شو راکی په پارلمان کې پولیسي جرګه کې یعنی مراځي وجود لري حتی ځوخه د غرسانو نوورم چیزینو وزیرانو او وزینو وایندان او والیانو د ټلیفون شميري مې دی چې کتاسو پختنلری کتاسو شکایت لري په دغه شميره مونږ ته زنګ وای ینه د شکایت سیستم سره مراجعهسته او د ادارات دی کنټرول وجود لري قضا اثرنوالي فعال ده د څه نه دی چې د ځکه زنګل ده څلور لکه تجربه زمکه هغه څومره مخ کې پدې رسنوي کې ویل شو چې دغه غاصبون نخراسه شي دا غصب خو نه دی چې وځي ولاسم شو یعنه مراجعه شته هغه دلته کې سره کېم بالکل نه سره کېده د ګور د څلور لکه تجربه زمکه یو مسالبه وي ام تاسو وړاندې شاید داس نه ځم درته پیاو راښکمتو کړئ شم د فاو وزارت قازیه سښو دا د خوندو متاله دي نو دا خو سيدا و دي ووي علي اقل خصوص ستاپ سوي دي يعني دا شکایتونه دا وسته يا قطاس وله مراجعه کوي درېک دوه کال کې موږ همته وای موږ سره حاضر نه چې خبري وکي تاسو وای مراجعه کوي موږ هیڅ څوک شکایتونه دي راځي وای نه شرکي د اسناده نه شرکي د رسانه نه نه شرکي افشاګرنده تلار شته چې خونه کوي هر ځای دا یو ته څنګه کوي مدني ټولونه دي مرستو غواړي چې د دې د تحقق لپاره دوی سره کومک وکي خو خو هغه درسلام دي دا سولې ز مبارزه تنا پدینه کې چې تنا پدې ګرځې مې سکول سي دغه اسناده باید تشیر سی او بلنه او تاسو اول کله پروسه ډیره اسانه ګټ تاسو چې مراجعه وکي مشکل نه دی خو زه خدای وایي چې هغه دوه ته جواب نه دی ورکړ وسه ارس کوم درته دمرزاله چې دغه نو اخواري د نن ندی چې د ولسمشر اشرف غنی په ریاستي جمهوریت کرام نسسوي کومه واسه انتقالی عدالت او د شلو کلو په خانی دوسیو په سیګر زومغه عاجل ته په جبا کې د حکومت په جنگ مسروب ده په جګړه مسروب ده هله بیکاری ده په دغه ښار کې په سلهاو پرابلمونه نه پرابلمونه دو دولتي یو دغه عاجل مسایل چې دغه حکومت رئیس دیږي چې یو هغه وجود محاله مبارزه ده چې هغه وخت تاخې سلامت اوسې درې ورځې مننه کوم نو پهاس موضوع همدغه چې د شفافیت نړیوال سازمان هم د افغانان د فساد پاکلندګنل لري او تازه خبري کانفرنس کې دا ویل شي د غړو ادارو چې تعداد شاید 15 لړشپاړو سره سیګي بیا هم په ورسان کې د فساد سره مبارزه د ښار په سطحه په عملی مبارزه هغه څه چې باید شي وینا شو. دا شوی کوم بحث یې د ملمنو کړ هغه افزلي چې د مربوطه ادرس هم خبري کوي دوی ویل شي دوی کافی اندازه شکایت د لوازیات سره او د حکومت د ارادي سره د حکومت ارادې تر پختن لاندې و بلله دا چې هتا ورسمه شر اقدامات حرکت د غسنه دي چې دوی د تریتمور لږ وكیل تر یو قوي سیاسي اراده د فصاصل مبارزه برخه موجوده و او چې د فصاصل اصلا مبارزه نه شي او وخت نا وخت په داس نه معقوله توګه توجه کیږي چې هغه اصلا نور هم د فصاصل پرختی پر ز민ه برابرۍ برا خو خپل جنابدار ویلي چې شرایط ته پکا تو او د ته فصاصل مر جوړ لري په افغانستان کې لري د وسني ورسمه شو حکومت پښتون کې او سپر مختګونه دو دوی باور باندې شوی دی په دغو قضایي ارګانو کې په نورو برخو کې په خو په تناسب نسبتا وزیر کشو دي ولدا او ګډه او মহানه مبارزه ترتیاله لري خپل عزیز ویلي چې ممکن ولاسماشر په فرد په توګه باندې د غیرادې ولري ولې په ټول سیسټم کې د غیرادې اصلا نه شر په تناسب فشار درشي وي او د تل جدي مبارزه چې پای شي نه ده شي تر به موږ په کاله اسمان سر لړی وځي